Afghan Online Academy. بسم الله الرحمن الرحیم. رازو lesson 6 of Excel 2013. شپږم نمبر درس موږ تاسو سره بیا هم فایل ټپ دی او نن موږ تاسو کوم دي څلور کمانډونه ولې اول چې د ما سره شیر کمانډ دی. شیر کمانډ از یوزډ ټو شیر اور ورک بک وذ اذر یوزر. تاسو کله مطلب وکړل چې خپل ورک بک د نور یوزرانو سره څه کې شیر کې شریک سو کا شیر کمانډ نه کار واخله. نمبر 2 export command دی. export command is used to save our workbook with many formats. د دې په تر موږ تاسو کولی شو په مختلف قسمه فارمټونو کې څه کو خپل ورک بک سیو کو. نمبر 3 close. close command is used to close current workbook. سیدا current workbook څه درته بندوي. او نمبر 4 account command is used to give us information about the current office package. کله چې تاسو وتل چې د خپل افیس برکه معلومات حاصل کړئ څه نه بکار اخلي د اکاونټ کمانه. ګورئ اوس څه کوم تاسو سټپ بای سټپ اړ یو باندې کار کوو. حالت ما پر ایگزامپل یو ځنه صحه انتخاب کړئ د منو مرکه چې شیر کنټرول انټر می پریس کړ پس څنګه شما سره فیل شو ټول باندې راځه چیرته لکه فایل شیر باندې کلیک وکړه. ماته لکه څه وایي چې شیر کړه انوین پیپل لکه ان فیسبوک باندې لکه چې انوین کا چې داخله څه کی لایک کی اوسه لکه سیو یور ډاکومنٹ ټو سکای ډرایو لوکیشن. ګورئ لکه نو په مایکروسافټ افیس 2013 کې لکه یو غره په نام د سکای ډرایو چې لکه نو سکای ډرایو لوکیشن ته وګورئ. سٹارٹ منو باندې کلیک کوم لکه آل پروګرام او بیا څنګه انتخاب مو سره مایکروسافټ افیس ګورئ په دې کلیک وکړه. دلته اوس ما سره چې لکه سری کړی دي سکای ډرایو دا کنه شیر پوینټ یو سرور دی سره کار لري. ښه چې لکه شیر پوینټ پر یو سرور دی. خو ته څه وکړه سیو ټو کلاود کلیک کړئ بنده ډیسکټاپ باندې څه مطلب ماته دا سیو کا نو مرته ورکړه لکه فار ایگزامپل شیر اوکې که اوس ګورئ ما سره څنګه شو دغه شیر کړی شو او کوی چې مطلب ایمیل باندې غواړم څه غواړم لکه ایوری ون ګیټس ا کاپی اف ټو ریویو کلیک کړئ بنده ته اوس مطلب غواړئ څه کې دا د ایمیل په شکل ولېږي. خو دې لپاره موږ تاسو ته په کار راکنو د آوټلوک یو پروفایل په کار دی. آوټلوک سره پر سپر کو ایمیلینګ لپاره ښه کلیک کړئ بنده خو ته سره پرېږدئ دغه ښه بیا وایي چې لکه داسې نه وي څه وکړه لکه ایمیل نه غواړم چې د پی ډي ایف په شکل یې ولېږم لکه چاته لیږل غواړم خو په کوم شکل لکه کتاب په شکل باندې څه کلیک کړئ بنده پی ډي ایف څه قسمه لکه راځي در سره کتاب په شکل راځي مطلب په اسانۍ سره به پکې تکرار نه راځي تغییر پکې راځي خو په اسانۍ پکې نه راځي. پی ډي ایف سره پر سپر کتاب په شکل باندې خراځو بیا او فایل او شیر باندې کلیک کوم. خاصه قسم لکه په کار دیتم چې ایکس پی ایکس په شکل زما په کار راکنو دا لکه څه قسم دی تقریبا د پی ډي ایف په شکل باندې ښه خو دا بلټ ان سافټویر دی لکه چیرته دی په وینډوز کې خپل ګوره سٹارټ باندې کلیک وکړه لکه آل پروګرام انتخاب کو ورته دلته اوس ګوره ما سره لکه ایکس سپیس ویور کلیک کړئ ونه اوس ګوره دا نه د کتاب په شکل باندې دی ښه پی ډي ایف په شکل باندې خو دا په خپل وینډوز 7 کې په خپل راځي در سره په دې شکل کې ته مطلب لیږل غواړي او کوی چې نه سینډ از ا فاکس غواړم چې د فاکس په شکل څه کومه ولېږم. خلاص امر پس راکړه چیرته ایکسپورټ کمانډ ته راځم. ایکسپورټ کمانډ سره پرې سپر کوو چې خپل فایل په مختلف قسمه فارمټونو کې څه کو سیو کړه لکه اوس مله چې لکه څه قسم غواړم لکه کریټ پی ډي ایف اور ایکس پی ایکس په شکل ګوره زه کلیک کوم دلته ور باندې سم لکه په کار غواړم چې را پی ډي ایف شکل ته جوړ کړم څه نه ام دې فایل نه کوم فارمټ باندې انتخاب کوته لاندې پی ډي ایف پبلش کا کلیک کړئ باندې ګوره دا څه کې پبلش کوي درته ښه پبلش شو ما سره یو ځل ګوره مطلب ګوره ما سره راغی نو می چی دی شیر کلیک کړئ باندې ګوره کتاب شکل ته واوښتو بیا په اسانۍ څوک نشي کولی داسې کې تغیرات راوړي تغییر پکې راځي لکه نو ښه خو په اسانۍ پکې نه راځي ښه بیا وایي چې لکه داسې نه وي زه غواړم چې یو بل فارمټ ورته ورکړم ګوره زه راځم چېرته ورپسې ایکسپورټ ته څه وایي لکه چینج فایل ټایپ اوس مطلب غواړي د خپل فایل ټایپ بدل کړي ورته فارمټ بدل کړي کوم قسم لکه زما په کار دی یا را د ایکسل 2003 په فارمټ کې سیو کا یا فار ایگزامپل په دې شکل وسی ټمپلیټ کې سیو کا لکه میکرو شکل باندې غواړي یا او تم چېرې ورک بک صحیح دی لکه او کوی چې مطلب اذر ټایپ قسم لکه په کار دی ټیکسټ نوټپیډ فایل کې سیو کا لکه راځه اس په دې شکل مطلب وسه او فار ایگزامپل وای چېرې فارمټ دې شکل وسی چېرې سیوز انذر ټایپ کلیک کړي بنده په نور فارمټونو لکه غواړي سیوز کا کلیک کور بنده دلته څه کوته انتخاب ولا کسره په کار دی ګوره مختلف قسم چې ته ما سره فارمټونه دي ښه خو موږ تاسو بس انتخاب ورته پاس ایکسل ورک بک باندې انتخاب ورته سبه انتخاب ورته ایکسل ورک بک او یا پی ډي ایف ورته څه مشخص کا ښه راځو پس به دلته فایل باندې کلیک کوم بل چې موږ تاسو سره کلوز څه کار کوي کرنٹ ورک بک باندې ورک بک زما تر چې لکه شیر دی کنه او تم کلیک کړئ بنه څنګه شو ما سره بند شو کنټرول پلس ان د شیر د کلوز لپاره شارټکټ چې لکه کنټرول پلس ډبلیو څنګه شو ما سره موجوده ورک بک بند شو مکمل پروګرام نه دی بند شوی ښه یو تاسو یو تعریف ذکر لکه ګوره یو فرق ذکر کلوز او ایگزیټ څه فرق لري سره ایگزیټ باندې مکمل پروګرام نه وځي دینه ګوره په دې کلیک وکړه څنګه شو مکمل پروګرام بند شو خو کلوز څه کار کوي پروګرام نه بندوي بلکې کرنٹ ورک بک بندوي درته
خلاصم بیا دلته اکسل اوپن کوم دی نه ښه فایل ته لاړ شه لکه اکاونټ څه کوي تاسو ته مطلب معلومات راکوي سره کوي انفارمیشن راکوي ملته مالا څه لکه چې اکاونټ مایکروسافټ ته ملګه څه قسم ورته چې لایټ ګری په دې شکل لکه ورسي یا ته چې په دې شکل ورسي ګوره ډارک ګری تاسو ګورئ څومره ښایسته سټایل دی سره دې کې ګورئ یو خوی دی چې په یو پروګرام کې دی چینج کړ ټولو باندې اپلای کوي ګوره زه مطلب ورډ پروګرام اوپن کوم ګورم چې دې کې تغیرات راغلي که نه کلیک کړئ باندې لکه دا اوس ګوره څومره ښایسته شکل دی واوښته دا مکمل سټایل څه شو لکه بدل شو ګوره دې شکل ته واوښته اوس فار ایگزامپل دا ما بدل کړه که نه دا ورپسې ته خپل اکسل اوس ګوره ټول څنګه شو داسې تور غوندې رنګ یې ورته ورکړ ښه همدا سټایل چې دی ښه دا هم زما زیات خوښېږي همداسې دی ښه خبره دا ورپسې دلته لکه کوای چېرې دا بدل کا دا قسم زما په کار نه دی نو څه وکړې دې مطلب چینج کړه ورته اکاونټ ته لاړ شه څه قسم لکه په کار دی ډیفالټ وایټ راځي ښه سپین داسې شکل ورته ورکوي ښه خو زما لکه دا سټایل خوښ شو ښه ډارک ګري داسې غوندې دی دا لکه نه ساین ان دی لکه ښه ته چې کله مطلب غواړې چې د مایکروسافټ نه بعض شیان څه کې ډاونلوډ کړې ته باید خپل یو اکاونټ ولرې ښه دغه ګور ډېر پروسس دی ښه تاسو نه مطلب ته غواړئ چې خپل یو اکاونټ ورته جوړ کړې ښه یوزر نیم درنه غواړئ پاسورډ ډېره اوږده مرحله ده ښه دغه اکاونټ جوړېږي بل لکه څه چې پروډکټ انفارمیشن څه مطلب چې دا د مایکروسافټ کمپنۍ یو تولید دی دا افیس چې دی د دې یو تولید دی غواړي دې باره کې معلومات راوړي دا اوس ګورئ ما سره چې لکه دا د افیس چې دی مارک دی یا لوګو ده چوکاټ په شکل باندې د افیس 2010 لپاره بل قسم و د 7 لپاره بل قسم و د 2003 لپاره بل قسم و نو هر افیس سره د مشخصه لوګو لري نښه لري د مارک لري ښه ما سره کس وایي چې پروډکټ از اکټیویټډ څه مطلب شو زما افیس باندې ایکسپایر کیږي تاسو که انسټال کړئ یوه میاشت بعد تاسو ته وایي چې لکه ستا افیس څنګه شو ایکسپایر د اکټیویټ نه دی وایي دا څنګه اکټیویټ کوي اوس ما ته وایي چې ستا افیس څنګه دی اکټیویټډ دی سیریل کې پکې شته فار ایگزامپل اوریجنل دی په اصطلاح او بل څه چې مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس کوم ایډیشن دی لکه مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس مین دې کې اضافي شیان دي کوم افیس دی 2013 افیس دی دیس افیس کنټین دا شیان پکې دي ګوره ایکسس پکې دی ایکسل پکې دی ون نوټ پکې دی ګوره تر دې پر دا مکمل شي دي پروګرامونه دي او کوای چې چینج کی ګوره دا تاسو ما چینج کوئ ښه ځکه تاسو سره سیریل کې نشته د خپل افیس کور باندې لیکلی وي ښه دا ټول مطلب ریسپانسرشیپ شیان نه راځي ښه دا تاسو مطلب مه کوئ ښه مه چینج کوئ ورته بیا تاسو مشکل درکوي چې او کوای چې مطلب وایي چې اباوټ ایکسل کلیک کړئ باندې اوس مطلب غواړئ د ایکسل باره کې نور معلومات اوس ګوره دلته ما سره مکمل معلومات ښکاره کړي دا ګوره وایي ایکسل مطلب چې د پارټ اف مایکروسافټ افیس پروفیشنل پلس 2013 ګوره مکمل معلومات څه کولی شي دلته هغه مشاهده کولی شي ښه اوس ګوره کومې ژبې دي فار ایگزامپل چاینی ټریډیشنل دی ګوره رقم چې دلته دا معلومات شو کوي ښه شو سیسټم انفارمیشن او کوای چې ټیچ سپورټ کلیک کړئ باندې ګوره مستقیما سره کسټمر سرویس اینډ سپورټ د سره راځي ښه تاسو ګوره دا مطلب چې کوم سره سایډ دی خاطر کولی شي څه کې مطلب هلته معلومات د مایکروسافټ نه څه کې مطلب لاس ته راوړي ښه دا اوس موږ تاسو سره شیر ایکسپورټ کلوز او اکاونټ کمانډ چې موږ تاسو ولوستل